نن سبا خلق ټول په لړو نښتې دي، وخت لنډو، ځمکه وخت ټیم لنډو، نو لګیا دي ځای په ځای خلکو لډوګانې اخیستې دي او په هغې خپل ټیم لنډی، او یا موبایل کې پیکیجونه ځان ته اچولي او په هغې خپل وخت تېرې. د خدای دپاره قیمتي میاشت ده د مارونو، په فضولیاتو یې تېره نه کې ګور، په الله ځان وبخی، دومره عبادت وکړئ چې تاسو الله وبخي. قیمتی میاشت ده فضول په لډو کې سری چې سرو پنځه کسه یو جیشي او لډو کوي او وخت تېری، دا څه دومره ګرانې روجې دي؟ د هغې په ځای د قرآن شریف تلاوت ولې نه کوي، ذکر ولې نه کوي؟ تسبیح لاس کې لډو نه، تسبیح ښه دي که لډو ښه ده، په دې خولې باندې د خدای نوم ښه نه دي چې الله نوم یادوي، مهرباني وکړئ، مهرباني. دا زما رونه یې چې څوک هم زما آواز اوري، ځکه خلک خو کم دي، من قصدن ویلی دی چې خیر دی په دې ورځو کې خلک کمی، نو مهرباني وکړئ چې کوم ځای زما د آواز څوک اوري هغې دا مهرباني وکړئ، تسبیح لاس کې والی، قرآن لاس کې راوالی. چاله قرآن وردی په ناظره تلاوت دې کوي، او چاله نه وردی تسبیح ذکر اسکار درود شریف دا وایې، لډوګانو باندې دا وخت مه تېروئ، په زول وخت به ضایع شي او دا لاس دا وخت بیا په ګوتو نه راځي.